تازه او مهم خبر د طالبانو د حکومت په اړه د شکریې بارکزۍ تازه څرګندونې. دا چې شکریې بارکزۍ څه ویلي د ویډیو کې وګورئ. شکریه بارکزۍ طالبان لا اوږد مزل په مخ کې لري څو نړۍ په رسمیت وپېژني. ټاکل شوې ده د طالبانو یو پلاوی نن په اوسلو کې د ناروې سوله ییزو هیوادونو له استازو سره وګوري. که څه هم د ناروې لوی درستیز ویلي چې طالبانو دا پلاوی کوربتوب د دوی د حکومت د رسمیت پېژندنې معنا نه لري، خو په کابل کې د اروپایي ټولنې د ګډ سفارت پرانیستي دا پوښتنې پیدا کړي چې د دې ډول لیدنو کتنو وروستی هدف څه کېدلی شي. د یادولو وړ ده چې نن طالب پلاوی مازدیګر مهال د ناروې هیواد اوسلو ته روان سو ترڅو هلته له دغه هیوادونو سره په غونډه کې وویني. په دغه غونډه کې به د افغانستان په روان حالت ترڅنګ د افغانانو په بیړني بشري ناورین باندې هم بحث وشي. اوسلو وایي چې دغه لیدنه به د دې لپاره وشي ترڅو له افغانانو سره څنګه مرستې کېدلی شي